Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Jor da gaya Ustaz. Mana mai ce ta masara do ca o ca. Na mara do ca sa ki ca o da begro ca. Da ce mi Ustaz. Da de vel ce mam zan sara. Da de ro sara de. O sta ve ma. یار ډیر سخت ستړی شوم ما په لاره خو زه تقریبا تقریبا ته نه زیات ستړی شوم یار شپږ ټول یار مې وایم تاسو په دمو کو ته زه خپل کله وخایم خا کنه نو مستا کلی ته خوراغلم چې ستا کلی وګورم ته څنګه یې خین ور د منارانه دې مو کلی مشهور منارانه خا کنه د دې ځکه کوزی کا مو ترین کوا ا داډی ته ما ساډا لگا وړیا ر خا کنه خو تاسو مشهور منارانه خا ځل چې راځم ان شاء الله بیا وتا ته دې او دا لاند خا کنه سترګو دې آشنا زنندار کوم په مینا تغلی شاغه دل لو رو لو هغه دې لالو کډیک ماتارو کا کډیک ماتارو کا مسر روس ملو کو مسر روس ملو کو المارا غلې السلام علیکم کوم سمون غلا استاد رسوی خاکنا بوتون مورون وبس چپلې ما پلي استاد رسا استاد موتر زوای نه خاکنا دوبنه اوس وسره غلې ها خای جوړی تکړای خام زه په تاسو سره غریته زبردست چې ساکینه تاسو ساکینه ساکینه تاسو دې راشه ما ساکینه ساکینه خو تاسو څنګه چاله خیر دې زبردست په خور بل موسم څنګه یو موسم خو خول ډیر زیات خوشاله یم خا کنه مړه خوده لې ډیر یخنی ده دلته ډیر یخنی ده بغا ما شاه حضرت ته انګټه ولا کوم کنه معمولی یخنی بیا باندې شي او کمبالو کې پټ کوم یخنی نه لري کوم تا ول چې ووره ته به بوزم نو زما نه زوی چې ووره ته بوزو ووره ته بیا ډیر زیات خوشاله یم کنه ستر الله لري خا یمو بیا در پسې پام غلا دي دا ورور مله لیدا دا ټول نقش ور دې یو ور پسې دا دې او ټول نمشر دا ورور مده او دا نه لیدا دا ټول نمشر دې یو کوریانه کې نسب سبق سپاری ته سي او نو سکول ته سي او ټول اورس فارو کوي ټیکاله خوري چای اسکی اومدا کین بلې چا نه کوي انا کنه د سم کو کنه سپاری سبق وایا او کنه استاد ډیر خود وو کو سرول زړه ډیر زیات زړه متانګ شه او تاسو سره به مازر غلوم شي ها کنه او تاسو چل دې پس کا تیرې نامو زونه جوړ کړل چای وړه شابه مل مارا غلې دې چای به تیوري زر وړه ها دا ماشوم چای راوړی چای سکو خو شازه بچی سکو خو بیا زو چکر لا چای سکی چای لالا دا ګورا ببرې کپڑا لگا ونه میر شرما ول ما کو پس کا چاو سر وړه شوما پس کا نا دا ورته کپڑا نه دا سٹایل نه واسي کپی لگا وال واسي کپ نه تا لگیا وا کنه او دسی چاله کنه خبر ته غوونی سوی اول مارا خلی کنه اول ما په مخه ونه شرماوی دا خېټو دې کدا چې تلو سوچې کنه بسکټ ډیر خلی کنه لوس نه رنه سې دې کنه او تیرې نه مده خو مخه څنګه لوس سوچې کنه لوس نه رنه او دې نه رنه سې دې خان چا وسه بس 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 ته ډیر شو خدای شالو خوې ان بسکټ وسره کړه نه بس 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 خدای بسکټ یوسې ها او بسکټ وسه سمون یوسې کنه ته څه سره غړاوې داو کسای کنا ای وستاس والا بوټا می پکو کړي او مالو لو والا پکو کړي دي هو داو نی سلک ویلی ویلی توی نی سو نما تارو کا وی ویلی ویلی نما تارو کا ریدا تای مو دی بسکټ ریدا تام سو کړو لالو لالو ما دینه کول چار غستا کول چی بچی راغلا سم سم نو کول چی بچی استاد ها فقره خطا شي کنه خود خطا شي مړه داس شي ها ستړکی کی وغیرہ خبر نه مړه او ستړکی دل پکې چاره اوس تر از کم زی تخی جوړه دا غنه نه دی به مون بون جوړ کو کنه به کټونه کټونه ته کو کټونه کړه زبردست پکور شي اخپل نه دی اخپلا اخپل وای دا شو ا دی څو فلای د کورډنګ نه کې زه دلته خبره کوم ته دلته غل چی شي کوي دلته دلته تصویرانو بس نو ګره سمره خسته غر دی تصویرون دلته پری را پوس درو خپل غر دلته لګ لوټ شاله وخه چی ګم زمون په خبر کې د څه غرونه نشته کنه زه کا راشه ته غره وخه يم خبره دینه خسته زونه دي او کنه تر صاحب زه غسر ته خيجو اس خو اس نه خانه خبر اورا ها تاسو ټولو درې کې کنه یو سلفی وبا سما هلته به په خور کې خلکو ته خیمه چې زوړ ته وړاندې ختنه ښه سټیټ سې دې زما د ازویم دی خوګه سې د بو په کې ولا خابونه ټول براز ټول راشي ښه 1000 2 ریډي ښه ها
خراچوی ها کنه یا خو سخت ستړی شو میار دا خو لا ډیر لار پاتې ده استاد دا خو دا ها بچا کنه روانم روانم مرزا دې ته بو سوک سره یې ډیر زیات ستړی شو راچوی یا ماشوم و روان خو په شای کوی ما خبره چې غر سره ډغره ده نو پتا استاد ته مونږ مخ کې شه زازم ته مخ کې شه راچوی ها زخانه نور نشم خته ویلی ویلی څه چا ویلی زړه استاد سامي بنديګيا استاد راځه چې کار کوي بس ما پر کلیواله خلکو روشي روشي کاټه نه سره ورو کاسر څخه خراب شوه دي هله روشي زره روشي کلیواله خلکو د دې تر لیکر راغلی په بنایما بل استاد کلی مل منیما د دې تر لیکر راغلی په بنایما بل استاد والا خندینه شین کړه او کا کړه خو شرمونه دا شرمه والو کاټ کې مره کوس کړه له نو خو کوس دا شرمه والو یو خدوم را یخنی و برا اور بر دور ما یخنی نه و ټول څه زرا ستړ کې کوم شرمونه دا والا شرمه والو کا کړه نن څه په خبر کې په شرمونه شرمونه هم چې په ټیکسي په چت خطه لري هغه دې ورس نه نزه زخ زخ په چت باندې خطر ته پوس په کاټ چت باندې وخت علي خندونه دې بلوک په لولا ځخ ګرمي وغره قیامت باندې زبا مالټو خره کنه بچي مزل نه ورته نکی مزل دی ولې نکی ویلې نکی مون شرمېږي تاسو نه شرمې کوم نه مزل نه ورته نکی نو زرو تاوا کا کنه ودرې ته ودرې ته نو کنه تاسو کور اورې ځا څوړې اخ ګرځاوې چا کری وایو نسا سي پاري دا سبق تاسو نه سپور تاسو استاد د څه چاله کنه د خره په شرمونو باندې وا شرمه والو ګره نو نه په کار پر پوس کړای دا ته مو انا شرمای شرمه مړه دی اوره کې اوره نه هغه دای مو کلی کې اوره کې دا اوس لګا شوې ده بس دا دور شوې و کنه دومره دور و کې دومره دومره کې کسون پټیږي ها کنه او دا ته مو انا شرمای ته نور مرګ لري غلي دی او اکسا کسون و دی اوس یو بل بل وری خاو اوره باندې بل ډیره مزا کوي خبري ستړی شوم یار ستړی شوی دال دغه مې کاټاره شروع راي ها کنه نه دا هغه شان نستړی کېږم راځه استاد اوسو تک سره ها کنه تجربه کوم سي دي مړه نو دا سکه ډکی کې دی او راخه کنه تو وادرې کړه استاد اوس مده ته پاته وله کیږي اوس ته تا آیسکریم جوړه ما آیسکریم استاد او ته ته خو آیسکریم جوړ شو خان مونږ په خو کې په ماشینونو آیسکریم جوړو هغه کې شکریم چای شکریم ها دا اوس خورم دا خراطا دی خوان تا کسا لکه مو تارو کا لکه مو تارو کا بل بل تا جوړ کوم ته ویلې خبا کی استاد نه خورم یا نه خورم ته خبا شو علی خود خبا شو ان ټول خبزه به تعالو خل او استاد دا مړه کپ لا کوم راځه به راځه کنه بره خېجو کنه استاد ها ای مو کله خره خوښ شو کنه قیامت ته قیامت قیامت خو تاسو کلی کې وکړه زه دومره زاتو ګرمیو کې خبره ورچار ته خبره اخنی دا بس تاسو چاله کنه و ماشه نور تیر کنه نه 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 یو هم یاش می چیرې کنه ما نه خو به دی وره غوند کلفی جوړې زه تاسو کلفی نه جوړې زه بنره خبر دا چې مو بده خرمه تاسو ما پر خندګانی چې ما یخ نشو وېدا ما را سي قبل کوم خلاص چاله کنه ډیر نه دریش پینورې وکه ها کنه نه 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 اته وره نو مریږي هل تر بیایم کنه وره نه توبه دا توبه مې نه وره خلاص چال دې کلی تا کلا سي زه اوس زه اوس زم روانه خلاص چاله کنه سبب ان شاء الله لورشي تو نه زه غزون یاد کوم دند ساده کوم یک ور می مشوري کور خې دی غاد کوم اوریج یاد کوم ها کنه استاد ویلی زه خانه ډیره زیاته یخنی مې شوې ده روشا استاد لا کینه دا کینه روشا روشا الی لک مزری روډا مزری روډا شابا بس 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 چې کې برکار کې ها مزری روډا شابا مزری روډا هم پښه کې پښه کې پښه ټولې کې خوره را یخنی ده دا پړې پړشه سره سلمان زات ستونه دي هل درنې شې سره نې شې استاد ته به هم اوس دا ور لګم د ویډیو شپه کا کنه نه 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 سبا زواز واپس زو خپل کې نه نه ته ورته ته اوس کا سوت ته د غټه ګار ما کوم ته خپل اوي سه سپور استاد نو مزر کې نه نه مزري د مو غرن راوړو په خونو باندې دا سروړو کنه بس به زون د کی دوه څکر جمع وي د سپرونه وشي او وري وشي به دې زنه ګرمو دا غټه دي د غټه ای ها کنه مو په خبر کې خدای شونه نشته یار نشته کنه ځکه راځم ځایم کنه څو شپې وکړه دا ها زرو بل ازوچی نه نور شپې مې نه کوم از ازم خپل په خبر ته او د چاله خبر تا کوم مو ته ځکه نه دی یو هزار په واسه ته خواده کړو کنه مو ته یو هزار خبرې کوم زه ها کنه دی دی یو زنه شي یا څه کوي
ورشا ولا چې دادا ته بیا یو وی دی ترشلک ورشا یا دی بچی ته عمر ورشا ورشا داخله شمه دغه څنګه چې وخته وسګه ته خدای هغه غریب څنګه نو سکه ټکاله خوړی په زوی خوړی نه کنه اوسه مکو خیر نه نه اسی ولا کدا دغه والو بنیا د اتی کنه چې دا والي دیوال درودی ویلی استاد ویلی اسمانه ما یخنی دا لګه منډو چې وجود مې ګرم شه مولا خبرې پټای ها ویل سپینه وډار شوې نه نه وډا سپینه وډار شوې کا ساتلې دی هغه جنگی سپای دی هغه چې نه کوي یمو کلی سپیا چوتا څنګه ای ها کنه اسمه دومره منډو واله ما استاد ته شپې بده کړی وای کنه بس یار ډیره زیاته یخنی دا باقی مې یخنی خرابې ها نو ته وره وره کول وره ته هم بوتل دې چل وکړه اور ارمان میں ختم شو معصوم میں ڈر زیادہ خراب اچھا سپور وکا کنا صبح جاتا مخم خو گرمی کرا چلو سپار لے دروم مزا کئی سی دے کنا انشاءاللہ بل زل گرمی کرا ختم بیا بد بدری خفا خبر نہ نہیں کنا بلے با خفا کی دا غزون دی کنا عمر لگا دا خوا کمپیوٹر تو پار دی کنا تو دا پار نور غزون نہیں نتا تیرا خلم دا ای تو غزون دی غزون یادی او کور خيار کینی او یم کور می ورجی ا دی خاګنا نو خبر اورا تا غو دنداسم ماته او رختي مو دغه دنداسا یو دغه کنه دنداسا می تر غستی دی بس چل وکا جمی ورزی اور بنشان دستری کا وا خاګنا ترز وراشا دس چل وکا ترز وراشا داڑی پریوار سات دنا خپانه شيخا کنه صحیح ده او کرایا ته لاډا کا دنا خپالوړنه شيخا ګوډی تکینا دسی چاله تروش تر مکه خبره کړی و لګه خپل شان اوس کور بوکی په تمه خځې نه دی متوابل به خبره خبره تراش په خبرته ډیر دی مانا او کومه ته خځه وخت سالته زوبې دې شو او ته خمال دور دی پټیا دی خپاس لکی ورخی کیږي او غزونی کی مت حق کلی خځه سره تر شيخا بس خپانه شيخا که څه غلطی شي به خانه غوړم بس ته ته سم مونږ نه و من منوازی مو صحیح ونه کړه خاګنه بس خبره شي نه صحیح دی کنه بس صحیح دی ها زما سره سم لری ته څنګه چې تر څلور وکړه غره دلور شخا کنه غره تل بیر سره بلور سم نه کنه صبر زه بیا مبا بس تر زه بیا بار خبره دی رخصتی ورکا بس بس صحیح اوس خبر نه شي خا تو خبر نه نه شي تو مونه بیخی خفا نه شي خا انا به له خفا کې ساده ګل بس چل وکړه کنه مخ کې سیټ کې نه کنه مخ کې سیټ کې هتا سیټ کې نه خو چې کله ورا سګي بیا مته خمو خورین وکړه کې ما ودا غا مکه خو کنه ودا سیټ سیټ خا خفا نه شي خو زم خل جانانا زجار شمل تانا ما مشړه دزانا قربان دې شما السلام السلام